لکه مونږ اکر ډا خبره کوو چېرې بابکسب چې سم ناسترونګ نریټیو لري خاص کر ته غریبوال سره خپله مګه خپله مګه سبال بابکسب نهي نو پښتنو کوم ډول احساس کوي چې بابک سو زه شکر در ځان د پاره اعزاز ګړم چې مونږ اغه خلکو کې شامل یو چې مونږ دا پښتنو لار چې دا دمو کوله پری خوي شو دا سر خو ډیره وړه خبره ده ځوانچت وقف کې مال چې توقف کې او بیا مقصد واضح هي چې مقصد د کار د پاره ده او زه ډیر خوشاله ما ما وجود کې دا یارت چې ته وای دا نشته زه تماچا ځان سره نه ګورم ما اوس دا چې منګ علاقه چې دا دهشتګر دراله ما په ولندل باندې ډيرا ډيرا تیزه خبرو کړه چې زبېده خپل کام د پاره ټوپک راخلم خو ما ترننه تاریخ پوره په ټوپک او په تماچا دز نه لیکله زغه پښتون ملان چې ټول لوان پښتانه په خپل وبر کې دځکه ټوپکي ګرځري او تماچه ګرځي زنن عمران سره ټوپک او تماچه په خپل ګاډي کې نګروم زمون ښوراله ستاسو بنسبانی د مزاحمتي تحریکونو څومره زوري دي او د دې سره په پالیماني سیاست څومره زوري ده د دوړه په با ګډه باندي پښتن قام لګټره وړي شي کنا د مزاحمتي په پالیماني کېږي نالو به مونګټره وړو پالیماني سیاست له کو دې سملې نه باندې احتیاج کوو نو سملې کې دن نوولې نکوم شواله او چې ګړودا او دمداسه خبر ما ډیرو ځینو کې کوي چې پارلیمان چې دی غو بي اختیار وي نورو لري چې د اختیار خلق ورته ولي ګو چې د اختیار بي اختیار یې کو کنه مونږ به سټې پختون کو مونږ پختونستان وغو د پختونستان بسنګوي یا زمونږ د پختونستان سره ستالوق نشته دا, دا زمونږ سر یو ایمیجينيشنز وړاندې وکړي تر پختونستان خبره کوي زمونږ موقيف په واضح هدي اوداس موقيف ته پختونستان باندې پاکستان د لمنډ د منصور برخان دا سوس په نس باندې دنیا ولې خاموشه افغانستان په صورتي حلوان دنیا ل امریکي پیژوان پوره کې جوړه السلام علیکم ویلکم تو خان کاست ازم سهلا سر خان نن د سرا د ډی لوی سیاستدان او د اومنيیشنل پارټي صوبایي جنرال سیکری څه دار حسین بابک سیب خواله باچا خان مرکز راغلی او دا غو سره په اوسنی سیاسي صورتحال باندې دا غو په جون په حالي سره بحث کو نو بابک سیب وخرا کولې جان مرانا ډېر ژته مهرباني ستاسو ته بده ورځه کې را لای او ورځه هم بخته ورشه منده واک سیب زمونږ ځوانانو ته نږدې چې کوم سیاسي دانان دي په اوسنی وخت کې پای کې یو تاسو او نن به په دې ځان په هکو چې ویلې تاسو ولی نور سیاستدانان ولی ندی ځنن را ورونومه زما سره ورور غاډه چلو نو ما ته چرته سي نو ما ته مې بابک سه انټرويو کو زو په خورتا نو ما ورته مې کم سیاستدانان سیاستدانتي خوخته wich یوه مې خوښ نه ده بابک سه د پښتن ځوان دومره نفرت د سیاست نه او د دا سیاستدانانو ولي پیدا شو امه رواني تاسو بالکل دا زمنګ بد قسمتي دا زمنګ دریاشت بد قسمتي دا زمنګ د ولز بد قسمتي دا چې په سیاست پابند دي او د سیاست پابند اي بیا ډیر ناشنا ناشنا سوالو نه را پیدا کړو او بیا د سیاست پابند اي عجیب عجیب با کمن غوور ته وګورو کړه دارونه را پیدا کړو نو د یو سیاسي کارکون په اس کې زمانه ته تاسو کې دا په سیاسته دلته پابندیدا په جمهوریت پابندیدا د زه لري راه په زادای پابندیدا نو په وخت تاسو مونږ اولي خان باچا خان اسمنیا اولي خان او بیا باچا خان دا چې څومره نوامیسله ورته د سیاست د مونږ د پښتنو کور بولو مونږ دلته را سیاست دی لو مرکز غنو تیک شو دې دومره لويسي آسی مبارزه رستم مونګنن په دې سٹیج یو چې نن سوانان زموږ سیاست نفرت کوي ریاست خوده ریاست خو ځکه یا ځکه مونږ او تاسو یا سي صدنان یا وامي نیشنل پارټي ترکه ما د کور ذمہ دار دی حالات ټولیزموارو ټولیزموار د سیاسي جماعتین ذمہ دار دي د ریاست اداري ذمہ دار دي میډیا ذمہ دار ده پارلیمان ذمہ دار ده عدالت ذمہ دار ده و انت زامیمه زیمدار ده ټول لزمدار دي خولدي زمرید ران چمدار دي د ایکسپټنس ته سمونه نه کنا چر موږ سي مواريو خو داغي به وجود زمون پور ویو کې اف پرخ رانه نه نن هم کوم کما تاسو کینو کنا باس کو نو عموما زمما تاسو د سیاسي مبارز د سیاسي باس کبه زر د بيسيته او صافي تاسو سوال نکو نو تاسو به عمران خان ټارګټ کوئ او زوب بیا تاسو نه تاسو په با کې دار باندې باس کوئ منګ ځان زموارګ ګڼوم خو ځکه مون په رویو کې دغه احساس نشته چې را سیاست دومره خطرناکه تلاړو چې صرف په دې دې سیاستوي چېر مخامخ انسان یا د بلې پارٹی انسان به با مونږه باغ به تیراس کوو ټیک ټاکه تیراس بکاو دا سی تیراس بکاو چېر د ځان ډیفنسیو فورم درااله دیس لکه مونږ منو مو بیا رویو کې فرق نه راځي سمکاری حکومت دې ته وایي کدي وفرته شي کدي ریاست ته شي کدیو سیاسي جماعت ته سي کدیو کام په هستي نو जबाबدار دي ته وکه जबाबداري قبول ک او بیا دلتا سنجيتا سو وايي سیاسي جماعتونه جديدا دغه دغه هم ډېر زیات کمزوراي دي ځکه چې د نوې وخت مطابق د نوې وخت د تقاضو مطابق بیا ووټرز ډیماند مطابق د غي ضرورتو مطابق او بیا زه را خبر دا نیوز جنریشن دی دنه وی وخت پیداوار سوشل میډیا دا غیته کومګه ګورو نو ځماداری آ... آ... نرییاشت قبول کړه د سیاسي جماعتونو قبول کړه نو حکومتمن آ... ګور دی یو کمپاین هڅه باندې قبول آ... شو نو پیار دنج دنج غیر سیاسي موشریشي ا چې پاره کې بیا کام چې دی ولس چې دی غ ولس پاتین شي کام چې دی غ کام پاتین شي مزل چې دی غ هم کانفیوزي منزل ټول خلکو ته نخکاری یو کانډک ورته ویلی شو چې بس یو کانډکی اور وانی او سټېم وبسته سچري شي چې یو تماشا وو شي بسکه تماشې ټول خلک راغونډيږي او ټول مردي تماشو کې تیر شو نو بیری ټول ځمېداريو ټول ځمېداريو ټول ځمېداري قبلول په دیشکل کې چې ځمېداري ادا کو ځمېدار ایت فوکس شو او چې د دینه کو وړاندې مونږ لا شو نو مونږ تر کومه وخت پورې د سیاست نه لري پات شو د خپل وسایل نه خبر او د جمهوري رویه په مونږ کې پات نه شو دا غي بنیا دي وجه په دې ختکه کې څومره ترګريته را شو جنگ تیر شو اوایا د چې سمرهم جنگ تیر شو او د سمرهم سهم تیر شو لکه نن سبا په سواد کې چېرال الله تعالی هرغه دوباره نو سواد خلق راوت ول وس راو تاسو را لای تا او هغه چې یا جنو کې شریک شوی ما دا سه احساسه ولا چې د سواد هر وګړې په هدا چې سدي په دراسه کې زمو هيڅه سره تم سره روان سر دي خود اولس باور په یو لیدر شپ هم دا سه کلیر نشته چې داغه په شاوتری لکه دومره ادواری ختم شوه د هی وی پارټي سره هم په بخنه سره لکه دومره یو خطرناک صورتحال تموم مخامخ یو ا ګوره دغه مثال کوم کو ګورو په دې منطګه کې په دیتو د دنیا نقشې ته کوم ګو درو او ګورو او دري ګو په پاکستان یا بازنيري یا ساتخونه دی چې یو یو ریاست ته او یو منفرد حیثیت دي په غو ملي خبره کو ګورنتا تاسو غوري ایران دے هندستان دے یواندا چې افغانستان دے رشیا دا رشتے چاینا دا هندستان دے ټول ملکونه دي دا واحد ریاست ته د تل دخل اندازی ده دخل اندازی د تعلیمي نظام ته وګورغې کې صورت دخل اندازی ده یعنی تعلیمي نظام ته وګوراسیا ست وګورا مذهب تو ګورا اقتصاد تو ګورا معاشرت تو ګورا د ځوان هرې برخه تو ګورا هر ضرورت تو ګورا هر اړخ تو ګورا دور دخل اندازی دا دورا سر اندازی دا چې اگر په عام عجبه کې مونږ وایو چې ټول عمر خړیو بو وړاندمیان خړیو بو وړاندمیان وبو پاکې دوته نه پرېږي چې پاتولوجي چې ته پاتې او لږي د سر پاتې او لږي د منس پاتې او لږي نو دې دخل اندازي ټول عمر ماحول خل اړ پړي او په خل اړ ماحول کې خوبه بیا تاسو په خل اندازو کې چې څنګه ماوي چې بس یو شغلته دا یو یو غزار چې دې بس هغه داسې یو ماحول پیدا کړي خلک هم السم فرستريټډ وي مسلو په مخه غستې دي او یاني بشمیره مسلې د هر انسان نه تاودېدلتا او بیا خاص کر د پښتونونه نو پاګه مسلو کې بیا د هر انسان آ... چې پوزل راغلی زکه چې کوم مساله یا وزل چتا کودرتیه فتی یا مثال چتا سانه هي نو هم انسان ورته په زهنی توګه تیاری او ماحول کې د انسان کردار چې هغه هغه کردار چې هغه مقابله تتوان هم لري که توان نه لري خو یو همته یو یوست جو یوستو جو جولری په تاسو ما هول کې چپټول عمر خړپړ ما هولې په خړپړ ما هول کې بیا کمنګو ګورو په چاې ته یاد نه دي یبن پزان باندې خلکو اعتماد نه د تاسو ګوري چې خلکو کې استقامت هم پاتې نه کنه لګا کړه نظریا کم نو څو څوره خلک نظریا تي دي دا کوم په دغه اړخې بوجو چې دا افراد چې دی پارلیمان ته ځان راشي چې نن یو پاټای کې سبا بل پاټای کې اغه فراز تم ځان بندخکاري اوغه پاتو تم ځان بندخکاري یو سړی بشل پټه بدل کړي بیا به تمہاره پارٹی ولالي شل اميلونه ورتا کی شل اميلونه ورتا کی یو پټه هم داونه کاته چور دی سړی ماجی سره دی دی ولیدا پټه بدل یا بدل یو سړی ځان ته مونږ کاته نو بیا غفق ماحول کې استقامت پاتې نشي اوغه خړپړ ماحول کې ټول خلق رواني وکه سپ تاسو مخامخ ناشې د نورو پارتیانو چې څوګیشت تاسو متو پس کو دا ان پی په کردار په دیوال سره باس کو مونږ داسې وری دل, دل چې ان پی په یو وخت کې چې څومره کار به کارکون کوو په نظریا کو, کو زمانه خیال چار کار نن سبا ان پی کوي او بیا که مونږ ګورو په دیره بخنه سره په ان پی کې و څوم حقو جاګیرداران دي اقا خانان دي اقا نوابان دي کنا او د یو سرټن فیملیز په سرټن ریجنز باندې پټ ډیویژنز باندې د پوره د پوره انفلیانس ده دا بدلون خاص کر په عوامي نیشنل پارټي کې ولې راغی چې مونږه په کارو چې تاسو په شانته یو سروپی ځخلق نور هم وي شپږو یا تر لاسو او مونږه ځوانان لپاره لی پښتن لیدر شپ کې ان پی ولې د الیکټیبل سیاست تپاتیش و ډیر لکه خپل مبارزه خپل کار دا غنځوګین ګانی شي کولای دی لوی اهمیت ته هو هاغه شانتی کار چکم ان پی د بکار واغونه شو یو وخت چې دا وامینشتل پاتې شي اشر په دیری اشر کې دنن کمون اورټو ګور مثال لټاوت مې دی ټول عمر مون مخاليف سمت کړوان جن دې بس جن دې تا سوچې دامن خبره کو دلته کفر دی جمهوریت خبره کو دل تک وفر ده ترکه خبره کو دل تک وفر ده, ده. زمون سیاست چي ده دا ولوسي سیاست ته او موږ خپل سیاست نشو پري خو ده نو زمون دا وامن نشته په سیاست چي ده هغه خا... آ... کوم ورته ګور مذهبي انتها پسند زمون پزدي دا کوم خلک چي دلته د پاکستان ناري تیزي تیزي وای چې پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله یاد خوب ولوت نه د شرې پکتونه یا فتی ویشي ازمن خلاف دي بیا کټګوري دلتا یعنی تعليمی نه حساب تا وګوره نه حساب تا اغا زمنګ د سیاست په جذروان دي شعوري تور یا لا شعوري تور باندې مثال مخصوص انداز باندې یا غیر مخصوص انداز باندې ماس میډیا ته تو ګور نو اغه ځای را خبره د بیا زمنګ سیاست ته یعنی د امن جمهوریت ترقیا یا صوبای خود مختاره سیاست ته ا په کوم نظر باندې ګوري نو بیا مایندسټ ته تو ګوراله د استابلیشمنت یا د ماجورټی پولیټیکل لو ریلیجیس پولیټیکل پارټیز د اغه چکم مایندسټ ته یا د اغه چکم نریټیو دا اغه هم د دې سیاست په جد ده ا کبیا ته و ګور چې د بدمنۍ د کاروبار د شریکتدارو دا کو د یو سړی په لاس کې ټوپک ور کړی دی یا یو کی یا یو سړی له په لاس کې قلم ور کړی دی یا یو پا کی یو سړی په عدالت کې نوول دی یا کی یو سړی په پارلیمان کې ناشته یا کی سړی په ا فرد افraad په تنظیم یکی نشتی یا په صحافت کې نشتی نو د ټولو سیزن سره جنګ کول او بیا په خپل وسایلو د کام پډارد د کام پمراستا دا سان کار نه دی چې د یوي یوي جلسې نه تشبيه تشبيه ته جنازې پور تکي خو بیا هم ته سروایول کاي زه تنقید پیچا کول نه واړم هو دا تاسو وګورئ چې دا عدالت ته په کوم شکل د ډولای په شکل کې راځي راځي او راځي راځي او ولده کې راځي او ولده کې راځي دا و پته علی لګي چې خدای دې نه کوي بیا دې نه کوي موږ دې چا د فار ته تشدد کله خو خو له چې زکه چې تشدد خو د انسانيت د دشمنای له ہتھیار ده هو دا سروایول چې دا دا ډېر له اعزاز ده دا ډېر له منفرد حیثیت ته خصوصو نبه صحافت کې څوک ستې چې اعترافو کې نه پارلیمان کې څوک ستې نه ریاست په داروکې ستې نه ریاست په خپل د دې توفيق لري الله ولا ورکلې چې دغه اعترافو کې اعلان کې دا رول ماډل دی دا وامنیسټرل پارتي سياست دې دا رول ماډل دی او بس دوستا خبره کوی چېرې د په دې دسي حالاتو کې په داس ریاست کې د عوامینیسټرل پارتي وجود څنګه ساتل یو ډیل دی ازاس ته کوچیکلا عوامینیسټرل پارتي د پیډم مونته د تحریک څو جوړشین ان سبا چی پدی وطن کې یا مهنګای دا تاسو په خپل سوشل میډیا باندې دا چې کمپورو طبقاتار کې دا کم مختانا او زنانا او مشران ولرلی او کم بیزتې نه روانې دي دا هم د سنټر ګورنمنت ته د فدرل ګورنمنت ته دا غو فیصله دي تاسو وای چې عوامي نیشنل پارټي وجود چې کم ده دا هم ورت اعزاز دی و د ریاست کې هچکله عوامي نیشنل پارټي د پی ڈی ایم هم ته موومنٹ هیڅ جوړ شي دغه زه بیا لك اعتراض ديګيږي چېرې د دفاع سٹ کې په کار اچي ان بي کم اس کم نه وي یا ان بي په دی پی ڈی ام په دی جماعت کې د دوه د چيونو شاملیا شو دا د ټیک فیصله دا ټیک فیصله علاوه وا چې دا چې اېسولیشن چې د ګره منخه سیاست واضح هدي لخر نه جوړو کام چې د ولست دې هغه مشتيل کو نه زه کجل کزه خو دانش ملي چې کښه زه هم چې د پارلیمان نه کومه نو بیا سکو لخر جوړو توا نذرم نه ملار دا نه حال ده دا حلیم دغه پارلیمان دی اایسولیشن کې نشوتله تاسو ګورئ چې 18 امندمنټ دے دا اایسولیشن کې چې ډیرلس ممبرانو د عوامي मिनिस्टर پارت هغ تاسوغره چې پولیټیکل کنسنسس مسلم لیگ کې نارسته پیپلس پارټی کې نارسته جمعیت علماء اسلام کې نارسته قومی وطن پارټی کې نارسته ا مثال ډېری سیاسي جماعتونه او مزبي جماعتونه کیناستو په دې صلاحو چې د دې ملک د مسلو حل چي چمنګ د دې ملک برخایو او پاره کې د ټولنې سیوا غټچي دا د وړو کامیابیتونو دا یعنی تاسو ګورئ چې تو قدرت تقسیم بیا دا سده چې موږ وړو کامیابیتونو ته یا موږ وړو سوبو ته بیا د قدرت آمدن ډېر لوی لوی ذریعہ کړی دی بیا موږ پښتن خواغه صوبه دا نورحمن یاکینیک لا نوم پټه پا او لا ګولا سرکاري سند میلاو شو 18 ایملمنٹ راغی دا څو ګری د ډېر ګرنکارو د ډېر ګرنکارو امریکایګی نه د ځان له سوال څنګ به امریکاو یوازې نشو کولې الله دیو کی چې دا ټول کار یا د پاکستان ټول لیست مثال عوامي نیشنل پارٹی په داسه شکل باندې منډیټ ورکړي چې د دې جوګه شوم چې دا سوي شو هو سیاسي خلک یی لاري بندول نشو بالکل دا او چې کوم طرف ته تاسو یې شارکوي ډېر زیاتې مسئلے منتزه کدي چې مالدار خلک یو یو طرف ته د خپل جائزو حقوقو نه ايني حقوقو نه محروم کړیو بل طرف ته ټوپکاو د تماچی او تشدد صادري عدالت مسمی خوري کړی دی بین الاقوامي تجارتي لارې بندې کړې دي اړې ګړې دلت جوړي او داړي ګړې د ټولنې لوی بد اثرات کې دیغه بیا زمما په ولسکې خوريږي دا س وګوري بیا هولل بازی جوړ شي خلک خپل خلک خپل ځان پکانو ولي یعنی عوامینشتل پارټي پښتونو بدرنګي سپکوټاګوري پکانو ولي کمزوري کوي پدې شاید چې ډیر خلک نه پوي دا ځان کمزوري کوي دې چې عوامینشتل پارټي کمزوري کوي څوک مضبوطه کم حق ځان لګټي نو عوامینشتل پارټي جو سمراهم شاوراتو نو ورکوم څه د و اوسونه زیات کارکونه نه بیا تر اوسه په وروي دغه سلسله روانه ده موږ ټارګټ کېلې ستااسو دا باور دی چې پختون قوم ته د احساس شته چې را دا شاده تون چې امنيشل پارټي ورکړل دا د د امنيشل پارټي یا د ډیرو خلکو له طرف څخه دا قام پګټه دي خو آیا پختون قوم ته دا احساس شته چې را دا د پختون قوم د بقا لپاره دا شاده تون تللی دي کنا په دغه وخت کې سخرک داسي وای چې که امنيشل پارټي لګ نرماله چې خپل او کړه لګ هی د فایمت خیال کار اغستې وای نو مې بي دا شهادتونه به دومره غټ نمبر وینو فارقي د ځان د پاره کوم دا কাম یو چې کله په خپلو کې په پوله پټي جګړه کو دیوبل ندیر د شمرې کو কাম خبره ورته څنګه نرمه کاي چې دې دا কাম د پاره کاي কাম چې نه پويږي یا কাম چې پويږي سوالونه دي ډیر وخت هم سوال لري ډیر هم ته سوال لري او چې دا কাম په نومه دا غایباني مده কাম جنگ څنګه څو وخت چې خبره کوي چې څنګه بی ډیفنسیو کاي وليبير دفاع څوک یې ولي بچته یو تاریخ لري چې د خپل خاورې د خپل کام د وکالت ځمړاری شتا په برهاله شتا په وراثت کې داریخي دا. ټوګ باندې شتا په وګو پرته ده نو ځنه په ایګم چې ګورې شختہ خوږي ته وایي شه په ولی باغ کې د ماکاو شوا موږ لا شنو پور تکلو زستا په وړاندې د عوامینشتل پټه یو کارکون ناشتم درې سلور حمله پماو شو يمیا شپه تو ګرا بشیر خان تو ګرا زمون په شوات کې ټولو مشرانو تو ګرا بونیر کې باجول کې هرې ځلې کې مشرانو تو ګرا سخت خباغه او اعلان شوی چې ټوپک راواله ټوپک حکمونه دې کړی برداشت کوی ود کاند پره برداشت کو نو زمګړم چې او خلک د مسلیت خکار دي سیاسي مذهبي جماعتونه د مسلیت خکار دي خپل د کام ذمہ داری سرته سوال نشي مبيات شو کې راځي الله دوره توفيق نده ورکړي چې اعترافي او کې بشموله ریاست جما ذکر کوو کو بشموله صحافت داغه تاسو د اعتراف ته خبره کوی ما اوس چېرې اعتراف نه کوي خلک نه اداري کوي نه قوم کوي څنګه تاسو په ما باندې درسره هم لوي شو اوس موږ په خلکو ته ټولنه زیات تھریټس تاسو ته دي ٹھیک دا او اوس په دې ریسن ویف کې چې کم نه تر هغه رالود پای کې بیا د ټریټس ډېر څه واښو پاږي باندې څنګه سبا یې ګورمنټ ریسپانس څنګه راغومغمولیت په بڅه الله دې نه کی الله دې نه کی زمون قامونه چې کله مشران سرو بي دي او وفات شي نو به اوس راځي په دا شي عثمان کاکر چې په کل په سېنټ کې اوراړو خپل خبره به کولا نو د پارټي شکلور او کښو بدياد مونې بولور کښو چې کله وفات شو دی لوی جنازه په تاریخ کې د مولوي جنازه افغانانو کې شاهد ته چانه سو ساسو دا خیال لري پختون قوم د استاد اکसेप्ट کول <سؤال> او د بهر استاد شهادت انتظار ولې کوي لکه موږ اکثره د خبره کوو چې را بابکسب چې سم ناسترونګ نریټیو لري خاص کر ته غریبوال سره خپله موږ خپله سره بابکسب نهي نو پښتنو کوم ډول احساس کوي چې بابک سو دی دی دا شیز دی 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 فکر ته په کب نظر وایي دا سوچ خو نمري امن خو یو سوچ ته ادمي تشدد یو بچا خاني دا بچا خاني به ژوندای وي افراد بمري کپ یو تریکمرې کپ بلت تریکمرې دا د خپګان خبره خو ضروري او داوان همي په ماشالدار چې مونږ پښتنو ډېر تاوانو کو تاسو هم د ډیرو مشرانو نمونه واغستو ډېر مشرانو ملګری دا سیده چله کا کومنګ او تاسو د واړه پښتانی کومنګ نمونه له ډېر وخت په پیولوږي خو سوچ خوندنم ژوند دی سوچ به سبا هم ژوند دی سوچ به تر قیامت پورې ژوند دی دا خو اكيد ده امن خو یو اكيد ده ادمه تشدد چې دا یو اكيد ده او دا یو خدای لاره ده د پیغمبر لاره ده د انسانیت لاره ده د لوی مذهب لاره ده دا. دا لاره کې ده دا, دا پراته ده او دا سوچ دې دا ژوند دې ده بالکل د خلق مینه ده او بیا چې شوق د کار خبره پجار کئ نو خلق ور سره مینه لري الجمع خیال دار آن دا کی باسو موہذبه خلق چي دي با شعور خلق چي دي با ضمير انسانان چي دي چې د خپل کار د پاره رزش په سبا کوي سور چتن کې دي شي دور کوي نو دغه ژوند دي دغه ژوند سيلا ده چې مونږه ته کې ریوارډ وایو که مونږه ته ریګارد وایو خو سوچ بجوندې ادب بجوندې ګر دا زمنګ اوښتا شو د ټولو لپاره دا ډیره ژه مهمه خبره ده چې ا امل ولی خان صاحب یو خبر بیا بیا تکراری پخپلو تکررونه کیچې یو والي وبیداري چې موږ یو موټه شو او موږ بیدار شو تاوان به کم شي مزل بلن شي منزل برالن شي اسانه بشي نو باقي خو موږ پويګو پدې خبره چې پدې خاور کې بدامنی چې دا ډېر لږ سند ته وشه د سند درجه حاصل کړي دا یو سند درجه ته دا بدامنی چې دا دار سيدلي داو په دې کې اکثر مونږ ځوانان بیا خبرکې جلسو لچمو لا شوې دا ټوپک سرکاري دي مورتوای چې دا کلم هم سرکاري دي او دا عدالت هم سرکاري دي او دا پارلیمان هم سرکاري دي او دا تنظیم هم تر ډېره हद پورې سرکاري دي نو سرکار چر سلاس کې اغست یزکه دا اړې غړې جوړ دې بیا خدای دې قدر در ځوانانو کې چې بیا مينلري زدا غړم چې زه هو سردار حسین بابک چې ده دا دی وې داسي سی سیاسي ادارې تربيت تربيت یافته ده طالب علم دې چې دغه 18 بچا خان دي دغه 18 خدايه خدمتگار دي نو من مطمئنه زمير د انسان چي مطمئني چې جند ذات د پاره ني زمير د انسان چي مطمئني چې جنگ د ذاتی مفاد د پاره ني نو دا خټول عبادت عبادت ته اگر چې لکا زدانشم ولیدلته چې ته موږ انتها پسند بچا خان سپیان نه او پاتې شي موږ ادمیت شدد المبردار خلق یو په دلیل یقین ساتو ا د کوم په ډېر سپیشل په ډېر سپیشل او محترمه مبارزه یقینا تاسو او دا سوال ضرور دي چې تاسو وختیم خبرو وکړه چې بیا دا عوامي نشتل پټه سره ولش پاغه شکل ولاړ نه دی نه دی و سره خدای هغه وجدي حمله پی کوي په صحافت په ذریعہ باندې پی حمله کوي د پارلیمان په ذریعہ باندې پی حمله کوي په خاراره په خاراره تریکه باندې پی حمله کوي نو ولس هم نګرمو خپل به کوشش چي د نور موثر کو انداز आवाज الپاس چي دي سنتاس خبرو کتی فیز بوي چته د ژمن کوشش نه پاتې پا شوی چي د چاري دلزداري وشي وندا کو چا پلاس کې ټوپک ته او د پختنونو په خوره کې اړي ګړي جوړ کړل هم کوشش کو چي تبلیغ ورتو وواز ورتو نصیحت ورتو کاني کو پدي خبره چ دا لار چې د دا انسانیت نه دا لار چې د دا شریعت هم نه دا لار چې د پښتنو لای هم نه دا بیا هغه کام تاسو په خپل ذکر کوي چې وړو ته په کثار کیو لایو وړو ته په کثار کیو لایو پلکونو یو کړه زمکه مې بنجره پرته دا مرکهست مې دوره پیسې پوری دي چې په 3 کال کې مثال شتاچ شمع راټ بینک نه لور لفت بینک نه لچ دغه کمپلیټ کړی چې په 3 کال کې په 3 کال کې مثال خبره کوو دوره پیسې مورته پوری د خیرات نه لري په کار او او ضروری ده چې په کار کې احساسم پیدا شي او موږ یو خصوصي موضوع په پښتانه د چیرې کوله دا سي ثريټس وي او دا سي مخامخ کې لکه زموږ په زموږ د ځوانانو یو سوچ فکر دا سي هم نه چې بابک سي دادومرا او ثالا د کمزین راوړي چې د خپل جماعت هم او بایسته نور پښتانه لیدران هم تم رسخ دریز نه لري د تر هغه غری خلاف سمره چې او پسمره په داګ باندې په کوله الفاظو کې بابک څخه خبره کوي آیا سقوتونه خداسی نه لګي چېرې بابک سه یې بلی قرباني تم خامخ کوي زه ګور یو خو کڅه ته خپل خبرو کما زمما تعلق داش خاندان سره دی چې زموږه والي سيب د خدا پاکو بخيب يا زماترو د خدا پاک ژوندۍ ساتي 70 کی بیا داد دي مختلف د بټوشه پدې دور کې چې په شوا کې او شوا زمون په کور به پولیس راوړل را خبر د ټولو خدای خدمتگار او ټولو کام پرستو کورونه باندې پولیس را لیدته ورنکاته جز لاندې کڼارې دی نومه وراتلو دا واته کی څه کوي هغه چې ځډیر وړوک یو با زما تر ګریبتاری او بل کې ټول کور ګریبتاری او مشران اندنی کم وا زما د پلارم وا بیا ما ته وای چې زه د کور نه راوتم ډیر ماشوم مو جوړی تراله ما او ما پولیسو ته وای چې دا زماله ترم تاسو مو جوړی کوله که ما دا شودي جیل ته بوځي دا ځډیر وړوک هم دا خبر زما خپل نه یادې مثال ګورداه ا چپوینه کې د یو انسان په وینه کې ګوردا دین چې ده حتی مونږ په وینه کې یعنی دا مونږ کله دا تصور کولې شو چې خدای مګه خدای مګه دا دین به مونږ نه پاتیش د دې هم مونږ تصور نشو کوله هم دغه سي په دې خاور داسې خلک موجود دي زه شکر در ځان د پاره اعزاز غړم چې مونږ هغه خلکو کې شامل یو چې مونږ دا پختو لار چې ده دا دا من کله پری خو دې شو دا سر خو دې را وله خبره دا ژوند چتا وقف کی مال چتا وقف کی او بیا مقصد واضح هی چې مقصدی د کار لپاره دی نو من د اتچريچا خبره کوي دا هو ولی خان بابا به با خبره کوله چې غلب د غل سرسی صاحبو کی دا من خو د سیاست طالبالمما کوشش کوم چې د بچا خان د ولی خان بیا د خدای خدمتگارو 파ره خبره په مفهوم ځان پوهیکم کوشش کوم مفهوم یز د عالم چې دا ا چاسر کې اختیار دی او کو چاسر اقتدار دی دا غلدي غلبوی د غل, غل سره سی حساب کتابو کی شکر الحمدلله موږ د دې سوچ خلق یو دا غل د پیسو غل نه یوازې غل د پیسو غل نه غل نه دا خیانتم دی رل وی غلدا کام سره د خپل خاور سره خیانت چي دي د ټول وی غلا خدا دا. نو مونږ شکر الحمدلله چي سپين بازونه يو انسانان يو په داسه موشرکه جونتي روچله که فرښتې ني يو دلته هو خلک په سټيجه دري کې دغه غلط دي بل وای دغه غلط دي غل دا دا ځان لګلا ځاني دي دا ټول غلط دي که په هغه شکل باندې ته وای دا خاینان دي تنه نور په پینځو او یا کال کې دا ملک کمزېته ورشي دا ملک په پینځو کال کې دا عوامي نشتل پټای په عین او کومنشور تر وانځ ته امن جمهوریت او ترقي پدی پا پاکستان کې یقیني کا ته جمهوریت یقیني کا ته امن یقیني کا تبو ګوري چې دا پاکستان کومخ کیږي او کومخ کې نهږي دا چې کومخ کیږي دا پورتن خو چې دا دا پښتانه کې دا کمزېته ورسي نو چی دا دا چی دا او زمير چيده دا د دته انسان مطمئني او زه ډير خوشاله ما ما وجود کې دا يارتجسته وای دا نشته زه تماچا ځان سره نه ګورم ما اوس دا منګ علاقه چې د دښتګر درال ما پاولین دل باندې ډيرا ډيرا تیزه خبرو کړه چې زبده خپل کار د پر ټوپک راخلم خو ما ترننه تاریخ پوره په ټوپک او په تماچا دز نه وکړې ځاغه پختوني مالان کې ټول ولولان پختانه په خپل وبر کې دځکه یو ټوپکي ګرځري او تماچه ګرځي زنن عمران سره ټوپک او تماچه په خپل ګاډي کې نګرو زمن خاورا زکه په خپل خاورا دوره کمزورې زانو ګنم او احتیاط ډیر ضروری دی احتیاط ډیر ضروری دی دا وخت دا سې دی دا حالات دا سې دي چې احتیاط په کار دی نو زنه ګنم چې لکه منګا شوق د زان د پاره استعمالول شي دغه وجداره کې موږ ځون چې دیغه کار ته وقف دي خپل خاوري ته وقف دي او ووکسی دلته خلک سیاست ته د پیسو غټلولار حکومت ترسهدل او خپل سټېټس وچتهول دي ټیک شو بیا هم دغه وجوهاتو چې نن پختون ځوان چې کوم دیغه سیاست ته نفرت کوي او تاسو ورېدل چپه دی گورنمنٹ کې یا بل گورنمنٹ کې یا بل گورنمنٹ کې ها خلک چیست نو او داغو سوشل سټېټس اپ شو سټاوس په نېسباندي ماستر سټاوس ری باس کې دا سيکاري کې چېرې سټا دا چې کوم خلک د کمشیز د بارے سياست کوي عموما هغه سټاوس په وینه کې نيشت دا سټاوس یو پرسنټه پوسټه سټاوس په دی پالنې کې سټاوس د مور صاحبې صورس د کور والا څومره لکړدار ده دا غوځداره چې پښتانه مشرانو په اجرو کې فیصلې وکي د خپل سر فیصله کوي دا نن چې تاسو کوم خبره کوي باوک سي چېرې خپل سر نه ی یقین مندانه چې تاسو د خپل کور والا سر نه سي دا غنو د پښتنه کړی چېرې کار نه پر سر ور کوم تاسو ستاسو مازیه تاغته خپل مون ته پوس کړي نو دغه احساس د تعلق را سره سر شریک کړي چېرې د پښتن مشرانو د کور د زرانو تومره له قرباني دا او دا وی د دی قامي بو پرزه کې تومره له کردار رباخي خلک زمو کنه مور هدا پوری خبره شي خو نو دعا دا ډېر زیاتې دعاګانې دي ډېر زیاتې دعاګانې یوه بلې ګرځدا دا وامه چې دا شی وخره غلط دی چې بالکل کور ډېر خلک دا شي چې غي و چې د سیاست تم په ګولاو لګي او دا هر شي په ګولاو لګي ښه خبره دا زه خو په یو ډېر لوی مقصد باندې لګیا یم او د خپل پټای څنګه چې ما ذکر وکړو چې په وراثت کې د کار روان دی نو زه دا وایلم چې سرسری ما چې ته سیاست نه دی کړی دا د وخت یی دوت ثرا سرا زائر خبر د سیاست ته ورزات لمه او زه به وخت تر عالم دا د مشرب په دور کې چې کله د ګراديويشن شرط شو نو رجبیا د چې به وخت تر عالم زکه چې زماترو دا ټول بنیاد هغه یو خې بنکو سټيټو ریاستو د شواتو بیا جھنڈان شو لگے دے هغه سياست نشکې دے باچا خان زمنګ ځای تم نه درغله نشراط له تاسو ته پته لږ بیا یو ځای کې بنیسو بل ځای کې بنیسو خو دا غې نه پښتون جماعت تر چې دی بیا افغانان ته واپس راغی یو سیاسي طرز باندې دا خبر روانه شوه نو جما د سیاست سره ډېر د وړو qualifications وم جماعت کومه چې ما به وال چاکینګ کا وم جماعت کې زوم زو چې ما به لا به یو کېغو غنیرو کېغو لر او بر جواب غان د افغانان دا ځنګ چه ده د جهاد نه د فساد ده د ځوبزات خود په ووم کلاس کې و ما چې ما د پدی ولونې کړلې نو باقي خود پښتنو هر ځوان چې د سارا ګول دې نشم ویلې چې لکا د پښتنو چې تربيت پدی شکل کړلې بیا زخه بیخي اې چا مل تربيت نه کوي ردا ویلې شم چې مل چا, چا تربيت نه کوي خو زه د ډېر وړ کوالینا ا سیاست سره زما ډېر زیاته مینا وا ډېر زیاته مینا وا او ما زکه کړلې په هر دوه ورکه زنه هم چې دوه پنځوس تو کالې ما زه تا شو ماته پینټرو کې سیاستدانو ما ډېر زیاته عجیب ښکارې زخه یو سیاسي کار کو نیمه او زه په دې فخر ګڼم چې زه یو سیاسي کار کو نیمه باوجود د دې چې ډېر په وړو کوالې کې په 2008 کې ما الیکشنو ګټو مالا پټه ډېر لوی زیمواري راخلا یا په 2014 کې زریدي شوبې جنرال سیکریټری شوم په دویمه پیریږي جنرال سیکریټری شوم دوه پیریږي د پارلماني لیډر د پټه ځمنداری راکړه دوه پیریږي د پارلماني بورډ او سیکریټری نن هم زه د پارلماني بورډ سیکریټری ما پټه ځمنداری راکړه د پټه رواني اعتماد کړه هم دا غسه زه د جی ټولي پختنخوا د پټه چکم انتخابی عمل دننه د غید الیکشن کمیشن زو چیرمین پاتې شوم ما زه د منشور کمیټه هم ممبر ما ما باندې پاتای ډېر زیات اعتماد کړی ډېر زیات اعتماد ما باندې کړی دي ځاندار ګز نوام چې जबाबه پاتای پټول او ذمہ دارو پوره پوره ما سره تر سوالي هم په دې زمینه د پاتې لېډرشپ هم پورې دي چې زو یو وړینې نه کا سنجیدہ هڅه کوشش چي ده دا ما کړی دي نو د تربيت په والا باندې ار پښتون چې د دادا سارا ګول دی د دادا سارا ګول دی ته قوت درېدي ګول وای ته قوت درې چلېري ګول وای نو موږ مثال هغه درېدي ګولونه یو بس دادا چې لکا د یو پلس پوينټ به یې د کام درت چره دا سینې کې پروت زه دل متأثره ما د بچا خان د ژوند له بچا خان دو جدوجہد نه اگر چې پاسیاسي ترګا باندې ولی خان بابا چي دي دا خپل لېډر ګړما بچا خان بابا هله ټول انسانيته بلنګ انسانو او ډېر پراستا ډېر پيمانداري د خپل کار خدمت کوله خلک زو د بچا خان د ژوند بیا لغدم مبارزين دا غو د کار د درد او د مشکلاتو د فکرمندان حقیقت دار چ زړیر جاتم نو باباخه نن سبا د پښتنو په وطن کې مزاحمتي تحریکونو راڅوډي پی ٹی ایمونو ته تحریکونو راڅوډي و سوم جکله هم واقعي کیږي په لګ سنگ جان خير کې در نو شوا بابا جوړ کې کیږي کسوات کې کیږي درنی کېږي ګل سي پاسوند کېږي 753 باندې دا مزاحمتي تحریکونه څومره زوري دي او د دې سره پارلماني سیاست څومره زوري ده د دوړه بغړه باندې پښتن قام لګټره وړي شي کنا ادم وزهمتي په پارليماني کېږي نالو به مونږ تراوړو زموږ خیال دا لکه مزاحمت ګوره مونږ خو کوم مزاحمت په دیشکل باندې ډیفاین کو چې جديو درګه ما یو مشتهل سیاسي سپیچ ته او کما لداسې بدیر دي دیو ما او یو داسې ماحول پورتري کوم چې بس زموږ د غیوان ته لاس اچو لاسې ماحول زنګل من چې زمینی حکایې کوته وورو خپل کام ته وورو د دورا لړې لوی لوی اوګدی د پښتنو د تباہای د منسوبیتو ګورو لو شړو په انسان راشي د کیه شکت دې شړو په انسان راشي سلام او چې بس بس هدا کی جذباتي کیفیت چي ده دا د مسلې یا د مسلو حل نشي کېده چې سور سوي استقامت یي ا جمزل په استقامت وشي چې ګټه کام لراو لزو د خبرې کوم نه لکا ا اچا باندې تنقید کول نه واړم دغه وجدار چې د جمهوریت ته ځي سات نه لرم چې یو تنظیم بوجت سره اختلاف او ساتم یاره یو یاره یو تنظیم یا دیوې پټای په پا انداز سره اختلاف او ساتم یا الفاظ سره اختلاف او ساتم یا بیانی سره اختلاف او ساتم زه حق نه لرم خو د خپل کار مشکلات او مسلې چې په نظر کې ساتو نو د کار د یو اصل بچی په حساب دی او بیا دی او تحریك د وابستهګۍ په بنیاڵ با باندې مزاحمت منخ دی ته وا یوځدې تمام چې خپل ځیمه لاړ یو څنګه چې موږ لا یو بالکل ګرا پښتنو بد قسمت دي د پښتنو بد قسمت دي, دي. دا که سیاسي ګوندونه دي, دي, دي دا که مذهبي ګوندونه دي دا که تنظیمو نه دي دا که سول سوسایټي دا دا که افراد دي چې دارچا مداه دا د چا کار د ستونز ورو د کام د مشکلاتو حل دی رعباسي نو بیا د یو بل سره گزارو کی د یو بل د غریوان نه د لاس اوباسي زمادہ نظر د ذاتی منګ هميشه کوشش کړي منګ عوامین نشتل پټه هميشه کوشش کړي منګ د چا غریوان ته د لاس د چول کوشش نه کوي اگر چا ټول مر منګ پکانو خلق وشتي دلته کې عمل خان راپاسي یو د سندرغالونو پاره یاد شاعرانو لپاره چې ریاستي پسرلاس نګدي کا غاې دلته بچا هن مرکز نه پسرلاس کیدی په توګور سوره پر تبلیغونیو نېشنل یانتورو باجو والدي او دپلو والدي ابا بکسب دپلوه غوا او یمل خان توريغه غوا به دې من پوي کو کبياد د شهت او د وېشت پزت خبره کوي تاګي کنزلو ته وګور بیا که یو منڅوبه په سیاسي توګه باندې دلته سیاست کې اړې غړې پیدا کیږي او موږ وته ګټونی شو نو بیا غي ته وګور. په دې ټول خبرو په یوګو دا ګورو دا وینو او ورې په خپل سترګو ورته ګورو هو هو وردا وردا چې داسې دروادارای د فراخ دلای دا شتجمون پر شادال پالو کې وای چې سینو ته سمندر کا څنګه وامینې سل پټه سینې سمندر کړې د لال کې تو ګوره په دې پېر بكونه مانی چې کوم کن ظلمنګ تکیږي چې کله یو خبره ظاهر خبره دا دا پلانټ دې دل ته موږ په دې خبره پويګو دا څنګه چې توای چې دا ځوانان و چې دا ټوپک هم سرکاري دا, دا کلم سرکاري دا په دې فیسبوک کې ویډیوګل سرکاري دې موږ پاره خبره پويګو نویلس سرکاري غلط کړنځل کې د پنځش وړ پښتانه زمون پزرت کی مثال سره ما خلاف ایسس تا خلاف ایسد ملګان خلاف میاسه خلاف 15 کران جوړ شي نغټول مونږ ته کړل کې بیا مزاحمت چره تخپل کام د وکالت په ځای و درېدل چې دا د ټول د لوی مزاحمت ته و درېدل په کار دې په استقام سوال زما په هغه ځای پاتې شو لار بنیادی خبره سوال له لار ده پی ټی ام یو دی لوی مزاحمت ته تاریخ ته ابدې شک نشته و د پی ټی ایم د لار سره د خلقی اختلاف لري چې را مزاحمت په ترکمې پوري کیږي آیا د مزاحمت شرب د دغه باره چې پښتنو خیم راويخ کی په مسلې بوه کی بیا و د لارو ټا کی کم په کملار وځي دوهم طرف ته د تھاټ ته چې پالیماني سیاست په پا د ریاست کې دنه یو ټریپ دی ته چې کله پارلیمنت دا سملو ته دنه لار شي نو پتا باندې ریاستي ادارې او دغه غزه چې کم انفراستراکچر دغه دومره ضروري شي چې تبعه هغه غټینه شي راوړل یا ته هاوشان دي کول او خبره نشي کوله په تابع باندې د پارټي پالیټیکس د پارټي د تنظیم زوروي د چاسره کولیشن ګورمنټ ته د غو زوروي او چا چاسره مرسته کړله د پارلماني سیاست کې ته ګورمنټ ته پرسه دوکي یعنی حکومت اغستوکي دغه فرښري نو د هم د غو وجرا چې کلا په سټیج باندې د الیکشن نمخ سیاستدان څوي او چې کلا منیسټرشي دغه پرويکي پیارزمکي عثمان پرخي نو څو خلک دا سپیکر کوي چې په پارلماني سیاست هاغه ګټې رانوړي وڅپن وزه ماتي سیاسته تروري خو ایا مو زہ ماتي سیاست دمر استراکچرलाइज فریم ورک لري چې دا ټولي غټیروړي او د پښتنو چې کوم مسایل دي باغی کارو کی زموږ خیال زانه چې د قانونو مشکلات او مسلو کو خبره کوي بیا په جذباتي موخه خپل وګرا ساده خبره استاد د ګورو ګ سوال چې دا بدل او اړلن کما لکه پالیمانی سیاست نکوه دې سملې نه باندې احتیاج کو سمله کې دنهولې مې کوم سوال ده. او چې غنودا او دمدا سي دا خبر ما ډیرو ځینو کې وایي چې پارلیمان چې دی غو به اختیار وي نو راځي چې د اختیار خلق ورته ولي ګو چې د اختیار به اختیار ای کو کنه دا کې کمی سمله ته یو 200 ممبران د کام وکیلان لګول غوړي کنه نو کاغم خرچو هه نو بیا به ته شلې 100 200 ولي سوال ده. زکه چې انسانان یو دا مسله حلاو به شو تواي مسلې حل پدې کېدې جواب پدې کېدې زه خود مونږ دا غنو کرچا دا خیالي دا کار خو ریاست ډېر پاسانه کې تعليمی دارو کې سیاست نه پریدي مثال خبر دا سیاست نه پریدي تنظیمونه نه پریدي سیاسي جماعتونه نه پریدي نو دا کار خو ریاست کوي چې زه ورته مو هم چې زه پارلیماني سیاست نه کومه نو دا دې سپېره اندله که دا څه مطلب کې دی دا کار خو ریاست کې نه مونږ ته ضرورت دی دغه پارلیمانو بلکو چې پارلیماني زیارت نکوم لکه سیاست نکوم کړو ته چې سیاست نکوم نه او کې نکوم دا خو مثال یو نظر ده او ما وخت وي چې دا خبره زه پدی وژن کوم زه چې د پښتانه ځوانان چې دی بیا هم ډیر جات او مونږ تلي دي چې بیا د رانتا پوره پوره جوانا نوې خو غي بیا کنزل کوي په دلیل خبرنه کې خدا سوال دي چې پارلیمان ته نژما نو سکوم بیا نیمګړیږي خو خبرنه پری دم کنه خبره خو بس تر را شم کنه په اکسيب دغه پرویو کې د شدت شي کم نه دا اکثر مونږ په ایمل ولی خان کې مينو داغه ټوئیټر اکاونټ داغه اکثر باز نیم بیان هم داسي وي چې عموما مونږ دا سی ګنو چیرې د ولی خان د نو سینا داسي کونتا متabbas nim tim da se khabar khab rawish nai no no go da se aap ze ne ganam ze ne ganam go ra yo khabar a ke amal wali khan da se kri che sakhti ho khabar a ho khabar a da kana no jawab ta khabar ki war ka kana na mung us khabar ko chara mung barawi ye ek sakhtari se tarika o ho go je da agha agha ma hota ta khabar ho ka na man khub biya اول ځان پدېخه یا خو جواز ګورم چې او هو د سړې خبرم کئ کده کلیمم وای نژبا ورتام چې ملبسته خو کمی نست ته کلیمول وایم کتر سند غالي خبرم کئ نوبیا بوام چې ملبسته خو دمانو ملګرینو نو کوم مثال دتاسپينه ټوپه ما چوم ما مثال خبره کوم نوبیا بو توام چې ته انتها پسندینو نوبیا که په ټوئیټر باندې یو جھنڈم لګو ما نوبیا بو دا ځان لاوس خبره دا هو تافسه لکړی دا چې کده قبلي ته ګورم ته توا چې کافر دي کدی نور خاطه ته ګورم چې ته کافر دي نو بیا دا هیڅ خبره نکې مې نه کی او څې دغه اعتراضونه په تاسو باندې په بل اغنې خوب داسي شپا هوونه څو دغه اعتراضونه دغه وجدا دغه وجدا ته ولی خان ژوند راواله ته دي هر ژوند ځان پوي کوي چ دې عمل ولی خان سه په ډیرو ورو کواله کې هو ځان دي دغه مخالفت جواز نه جوړي کې په دې شکل چې تذلیل کوي عمران خان صاحب د سور عمر علي تزه عمر تا وګورا او بیا د عمل ولی خان عمر تا وګورا عمران خان صاحب چار شادی تر راښيو په کوم انداز کې کنزل کوي دا جین تان ځنه کوي پاخلا کی توګه باندې سید عمران خان سره موږ 15 زر زر اختلاف یم موږ یو لیډر ګنو یو موږ د ځان لباست حکم له جج د خا د عمر په لحاظ دی ومل ولي خان خلاف استعماله دی د اخلاقی جارت ورکای مشری کی شری جارت ورکای ردی نه تاندازاو که او هو دشمن پیجندلی خو کام نه دی پیجندلی ریسنتلی دلته احتجاج شو په پخور کې او پای کې او جندر الا د پختونستان د پختونستان په حواله سره ډیلوی ډیبیټ شوږي په سوشل میډیا باندې تاسو کتلئ او پورا یو کیا اس جوړ شو نن ساسو ساسو تھاٹس اور دل غواړو د پختونستان په حوالے سره چیرې آ... بچا خان به د ڈی جی نتو کابل تھا د پختونستان چې کوم سپیشل ليز یو د مناول لپاره بیا زمونږ بازي آ... ناري داسي وی چې ز چې پ ایمینیم د هه پختونستان مې تر اوسه پوری خو د کانسپټ یا بل شانتي یا د میس انټرپریټ شو یا د پختونستان د ډیبیټ چکم شروع شو مونږ به سيتي پختون کوم پختونستان واړو د پختونستان بسنګوي یا زمونږ د پختونستان سره ستالوق نشته دا زمونږ سر یو ایمیجینیشنز انلج وکړل ا ګور شو یو خبر تا توا کوم چې پختانی چې شورهم دي شورهم دي این پښتنه پودری دو وتازان بدخ کاری ودری کی وسره نه هڅې سي په ذهن کې راځي نه پښتنو په واره توکو وبیا نه پینکه دا تاسو چې کومه مسلې طرف ته اشاره وکړه پر ساده ول پاجو کې منغو چې بایله کا کدا مسله شو کا بل مسله شو یو خبر د ان پی په منشور کې شته نه نو ولې په زما غریوان ته لا څه چا او به سال اسمان زمکه لراواله او زمکه اسمان لته بورزي او دا جلسه د ان پی نوو تخو د ان پی جلسه نوو تخو یو لسی په شنو مثال خبره دادا بیا موږ په ساده ول پلو خبره په وخت سنگ چې ما وکړه چې لکه به لکه اوس کو د ان پی نه علاوه دا ناراد چای نو ولې په ګټ کې ناشته د دې راپاس یو د دې و چې دامي منشور دی او دامي ناردا او دامي بیانیت دا د دې پار لګیا ما اوس فرضي به یو خبر یو شړې راوچتای او بیا به د ان پی پوری تړي او بیا به په ان پی سره پر رولم کوي او شرمول بم کوي او زه په دې خبر بیا مون اته جو بیا مون ګوري بیخي لوګو مثال راځي مونږ مونږ په دې غریوان نه نشو غریوان خبره زاد چې د اي ان پي منشور چې د ډیر زیاد واځه ته ډیر زیاد واځه ده او د هداپورچ خلک د مونږ ته په یو خبره کنځلو کی دا مونږ پیجن او چې په هر شکل کې بیا دا کنځل چې دي د اي ان پي تکي توقعات هم د اي ان پي نه لري خو ګور نه چې ته وډ به اي ان پي لنیو ورکړي مثال خبره کوم نو غاراج میخه خبري داده چې د ان بي ساده خبر برتزکو کم چې په نور نورو مسلو کې بیان نه پریوړو ته ان بي منشور چې د ډیر زیات واضحه ده ډیر زیات واضحه ده اوازه ده لہذا د اووازیه منشور سره ان بي په دټول منطقه کې منګ سیاست کوو زه منګ سیاست مبهم نه ده لکه کنفیوژن دی تر په افغانستان خبره کا زموږ موقيف په واضح دی uda سم موقيف ته په افغانستان باندې افغانستان زموږ د منصور برخه نه ده نو افغانستان څه دی دغه هغه جاده پته چې زه ووایم چې زموږ په افغانستان جوړو موږ د تاسو کو نه لیدو کته تاسو کومه لې او یار دا خو د ان پی منشور او غی پرې خو د منګوس پختونستان جوړنومته نومواله سوال د غی جماعت نومراته والا <سؤال> د غی لیدر نومراته والا <سؤال> واضحار کنا اوس کې اوسړه بیماري د غریوان ننځي دا جلا خبره بل <سؤال> دا بل <سؤال> نارڅه د بابک سبلر وبر یو افغان دا خوټه ده نه خو وینه ده نه خو وینه ده هر پختون افغان هر پختون افغان ته جوړاتي حدبندي تقسیم چي دي د خارښتني شي بدلولې دا وینن شي بدلولې دا حټن شي بدلولې دا کامیښت نشي بدلولې په دې وخت کې افغانستان کې څه صورتحال لې دنیا ډېره خاموشه ده قوتونه خاموش دي افغانستان کې ډېر ابتر صورتحال دي په بعضو شیانو کې ته حکومت نشته داسې داس فریم ورک نشته واسه دنیا هم ناسته د ګوري چهر افغانستان کې وڅ کېږي او موقفو نه راځي ان پی هم دا سی هارا شانت کلیر سټانس سٹا نشتا موږ بلک په هغه کې په سني صورتحال باندې چېر افغانستان په حواله سره د ان پی سټانس ته یا ان پی هم د تناستر چېر راچوي وای او خپل کمندړی کې نه بیا موږ خپل موقع په کار راکو وې صورتحال څه ده د افغانستان په حواله سره ان پی سکول شي افغانستان د پرلار بر افغانستان چې موږ داسې وجود خبر وکاو ان پی وسکه سکول شي څو پروگرام لري څه پلان لري این <سؤال> په یو سیاسي <سؤال> جماعت ته جنون سياسي جماعت ته ظاهر خبر دا د ډيري عاشق کې همون د فیصلو برخه هم نه یو چې مونږ وایو چې تر اوسه پورې په افغانستان کې دا کوم پاليسي چې زمونږ د دې ملک روانه چې مونږ وایو چې هغه پاليسي دي ختم شي او مونږ اود یو سياسي <سؤال> جماعت ته حزب باندې هر ټیم دا خبره کړې دا چې تشدد چې دا داوان دي مداخلت چي ده کومزات زمون د کام ور شو د منته ک او رسوله او ان بي واحد سياسي جماعت ته پتهوله منته ک نن په افغانستان کې تاسوګ او یو سياسي ليدر نشته نن په افغانستان کې یو سياسي جماعت نشته نن د افغانستان د ډېره لوی انسانی المي چل تر ټولو جنکو په تعلیم باندې پابندي ده واي د ان بي د تاسوګو د دې ځای نه خلکو اعلان وکړي چاوی د غلامه زنجیرونو شلولو چاوی اسلامین خلاف راغې چاڅې اسلام آباد د پاره د یو دین خبره د کابل د پاره د بل دین خبره مونږو برملاده خبره کوو چې د افغانستان او پاکستان د تجارت د لارې کول او کوي پریاشت په خود مختاره باندې قبضه حمله کې دا د کرونو وختانو افغانانو د لرونه داسه نشي وته د دین نفرتونه پیدا کړه د جنگونو پیدا کړو د جنگونو تباہای راوړې غرور ولای ماحول پکار دې د دوستای ماحول پکار دې د اعتماد ماحول پکار دې د یو بل خود مختاری چې دا اغه تسلیمول پکار دې قوم شناخت تسلیمول پکار دې عوامي نیشنل پارټي خو په دې ټول منطګه کې واحدہ پارټی د چا واضحه ده نن قرستانه په دې ملک ته پوس کوم د مسلم لیگ پالیسی واضحه دا. ده د پی ٹی ای پالیسی واضحه دا. ده پاکستان په پا حوالہ ته جمعیت واضحه دا. ده جماعت اسلامی واضحه ده یو جماعت د ثنيشته علاوه د عوامین اشتل پټا نه چې د افغانستان په حوالہ باندې پالیسی واضحه هی خو د خبرو ما غزاله راځي چې د ریاست په ماس میډیا کې یا د ریاست په ادارو کې زمنګا کټګوري اړه خبره کې دا هغه په شکل باندې مثال په وضاحت سره وتاسپیس نمدويږي دغه ول کېد شي اذر وایس کوله کمنګو وګورنو ان بي واحد سیاسي سی جماعت کې پالیسی واځي حالات تاسو وګورئ د شوره لویالميه شوره لویالمير دی پاکستان او د افغانستان د بندو لارو اثرات ته تاسو ګورئ چې پلونکو خلک بیروزګار پلونکو پلونکو کاروبارونه ختم تجارتونه ختم اعلان ک چې دا لارې کولاو شي ته تا موږ تاسو ټول پښتونې موږ په دې خبره پويږي چې پلونکو پښتونو ته د روزګار ملاوي شي دا کر ټرانسپورټ په شکل کې دي دا د اکسپورت او د امپورټ په شکل کې دي هغه نورونو ته وغوري تعلیم ته وغوري تاسو میصحاله بابا کي موست شي کوم واغداران دي په افغانستان کې هغه یې نتا سوسه تمامه څه تي هيله لري چې راغله افغانستان دوه خو مستقبل لپاره داسې کوم فیسري داسې کوم تاریخي داسې کوم لار د چا خپل کیو افغانستان کې امن راشیا افغانستان ته بل قوت نه نه وزي چې هغه خپل د انټرست لپاره کار کوي انسان چې ده وګوره الله وتعاشرف ویلې دي اشرف المخلوقات ده او د جبر په ذریعه باندې د جبر په ذریعه باندې چې ته یو کور کې مقدار ته لا سکه ته دغه نشته توقع کولای شئ ستاسو توقع کولای ستا شئ آیا د جبر پلار د جبر پلار چې په یو کورم ته قبضاو کې د کور غو مښومن به خوشاله زنانه به خوشاله نارینه به خوشاله داغه کور گاوند به خوشاله جبر دی جابرانو ته څه توقع کمه توقع چې تر جابرانو کول شي دغه توقع ته راغی نه کول شي حالانکه نن د سوچ خبره ده تخپل کور ته وګوره شتابه بچی زما بچی دارته بچی دا بچانه چې تا دی یونیم کال نه پکور کې کېنولی دی خانقابه خاموش شوه د تبلیغ مشران په خاموشه دي عالمان خاموش دي جماعتونه خاموش دي دی. د مرکزون دی. دین مرکزونه خاموش دي په دین کې داشته په دین کې جبرښت په دین کې داشته چې ته بچانه تعلیمونه عملي او روزانه دي وجنه توغورته کله باغ راځي کې ډالر رواني ډالر هه ډالر وله نویناوی وولی وای په دې گاډي کې سندره غه کېده. خلاریان ته وغو سوسپانیس باندې دنیا ولي خاموشه افغانستان په صورتي حلونه. دنیا لامریکی پېژوان پوره کې چورې. دن. دنیا لامریکی پېژوان پوره کې چورې امریکا خو بدماشه. څو کالج د امریکا دیاري سعودي غکولج پاکستان غکولج ایران غکولج څو کولج د طالب غکولج پدماش هدا امریکای ټوله دنیا لا پېژوان پوزه کې چولې د نړۍ پېژوانی کړي دا نه وایي وبکسې په افغانستان کې چې کله دا شفوغنی ګورمنټګلړ او طالبان راحلل دا سه یو تاثیر وکړي کېږي چېرې په پاکستان کې چې کوم نېشنالیسټ پالیټیکس تو ها کمزوري شو ځکه دغه ګورمنټ دغه پارلماني نظام د نېشنالیسټ پالیټیکس چې دتو چې راغه د افغانستان سره ډېر جاتړل کېږي لروبر افغان چې کوم نارووالی کېږي اغه سر ډیر زیات کمزورې شول او ډیر زیات چکم ده اغه اسري کمشهه لري زیات تاسو ته پخنه سر کوپټولي دنیا موږ نظر واچو نو یو سیاسي ما هول ته چې لارج وړه خړې ده کمريا سات سیاست ته چې دی وایو نن تړي کمريا سات سیاست ته چې راکاوټونه نه جوړي کمريا سات اغاریه شتولګور چې ا د تراکای بام تر رسیدلې او دا زمونږ بد قسمتۍ د چ په دې ریاست کې سیاست چې دغه کمزوریکۍ بدنامۍ او غلط تاثر یا تاثورات دولس په نظر کې پورټری کې ودارین نتائجヨタ یاداغي اشارات وتا په اول ځ باندې هم وګورئ چې د ولست په اقتصاد سره غلط اثرې بد اثرې په بین الاقوام کې د ریاست باندې هم دغه اشارات تو وګوره ا اوس خو چون کې سوشل میډیا چې دا, دا جنون سیاست ته یا و خدای لارده یا و خدای مرسته او هرغه سیاسي ګون چېر دي سوشل ميډيا نا موثره फायदा لي خپل سياست ولښتا در رسې دو په شکل کې هرغه سياسي ګون خپل منشور خپل بيانيا در شاول د पारा په کارولي نواره سیاست بیا پوجشکې مقبولیت ترلاسه کوي ولس ترسي زنګنوم چې په افغانستان کې د اشرف غنی سب د شدارت او یا د بل مشر د شدارت او یا د حکمرانه په وجبانه د کام پر سیاست چه دیغه ودا کوي یا د بل مشر دراته لو په شکل کې دیغه رښتوزی او د افغانستان حالات چې دی هغه پهمن اثر انداز دي په پختنونو اثر انداز دي د پختنونو په سیاست اثر انداز دي په اقتصاد اثر انداز دي په ژوند اثر انداز دي هغه تاسو غوري چې ما ذکر هم وکړله کوم مثال د چترال نوال تراغا چې مناپور چې سور لاري دي کدا لاري کولاوشي دا داسه کولاوشي لکه چې د لاهور لارې کې دي د پنجاب هندستان سره کلاو دي یا مثال د کراچي سی پورټ چې دی یا اوش غوادر د خدای کلاو کې چې 24 غنټې کلاوي په غوادر کې سورلیا مسله جوړه ده ځکه چې غا د بلوچستان خبره دا او مثال نو دغه سره بیا چې د اولس اقتصاد راپور ته شي هغه سره د ژوند حالت چې دی غا بدل شي حواله پکې راشي او تارکی پکراشی نو ظاهره خبر د غبیا د ژوند هرې شوبچه دا د حوالی خپلخ خپل, خپل برهاره شوبې تر را رسي دا د بدوالي یا متاثرہ ژوند چي ده د افغانستان د حالات تي چي لکه جبر پزرې باندې التا یا نظام چي دي غره غلطي او هغه نظام چي دي غا د لارو بر د پختنور ټول ژوند چي دي غا غي مفلوجه کړي دي غي متاثرہ کړي دي د پوهه پختنولو په کار دی بیا ځوانانو لپاره د چغې په دې کامی او سیاست کې خپل خپل برخه چي داغه کردار چي دغه ادا کی په زیاده دي چې من ګورو ځوانان د یو بل د غریوان بیا پښتانه لاس نو باسیدا کامی تاوان دی دا نه د پکار دا نه د پکار اختلاف چي رتا سره ریلیشن تماس سره د ریلیشي اختلاف خوش جرم نه دی اختلاف رائے چې دا د خود دا زرخیز ذہنیت اکاس ته په دلیل د تنقید په شکل کې ودلته وبیا تنقید ختم دی تذلیل شو رو دی دا غي پشا بیا چې کوم ویسټډ انټرست دی ا بیا موږ غور چې انویسمنت وی او ظاهره خبره د انویسمنت چ دی غا په لارجر پرسپیکټیو کی جوړ ته موږ ګورو نو بیا غا انټنشنلی داسه ځکه کېږي کپختنونکي شعور راځي بېداري راځي کامی یا والي طرفتزي یا په کامی مشکلات او مسلو ځوانان فوکس کېږي بیا هغه چاته توان جوړي کېږي کوم خلکو پدی اړیګړی کې یا پدی بدمنای کې سټیکس دي باقی هو کموږ دا وامینشتل پټه سیاست ته وګورنو بیخي وړدا غنم چې د یو وخت نه بل وخت پورې او انتخابی چې کوم دنګل دے پاږي کې بیا ماخ وخت چې څنګه ذکر وکړو چې زمنګ دریاشت د خل اندازه چې دا اثر اندازي چې دا هغه بیا د ټول نسيوات اوان چې دیغه پختنولو ورکه نو که دغه دخل اندازي او دغه اثر اندازي ختم شوا ګیابد پښتنو کامي آ... سوچ ترپتا اجتماعي سوچ ترپتا وې او زهنم آ... روان شي او بيدارای ترپتا همراشي او یو کامي شعور چې دی غو با هم خور شي کوم چې بیا د کام د لپاره د تاوان خبر نه لغره غټي خبر نو بابا سپ ساسو د وخت ډیر زیات مننه نشته تاسو مولا وخرا کو او مونږه ساسو د ژوند په والی سره د سیاست په والی سره د مهم باسو کو څوس نو ډیر څه وایوړو نو یو جهان بنا مې رباني ستاسو د ډیرو وخت موږ لا راکاو بیا موږ لا هندو را مقر راکړه تاسو ډیره مې رباني ډیر شکريیا